صاف داي راول دا تشيري تشينا مال ميجي زنا مال ميجي ته وش پارا وشه چې په دا شپه تا کا ځای کړه او کوټه ته نه راغلی ایس خو نن موږ خلکو دا عادت دی نه نه مال په دا ودو کې نه مال شه ودو ته واځي ته بیا په غوندو کې نه مال میږي غوند ته غزار غوندي تور وانی کې خبر کړم کې نه نو کوم زه غنم په اکس کې دل نه مو ته ځو نه زه نه اخلم زوم زه سیاسي سړی نه شه او ما دې نه مو شو کې نه پلس اکس نه سی بیا امیرونه را پغاړ کې بیا تات څنګه شکر په خیر سيادت شدي قراري ده ژوند په خیر دي دي غترا سوونه کې یا یا تاسو رغب دي غت زاب صاحب سره په خبره اخته سول مې وای دا سړي چې باندې یا تاسو باندې غت وې دي کی دغه باندې دا بنو باندې مخ ته دوخت دار اتوه ته غوند ته زم او یا چالو انګي در تړلې یا تا ور تړلې غونډي خنونن سبا پر دا غلونګي ولاړ بل شي نست ولا لونګي خو ډیر خلک را تړي ته نه غواړي زه څه کوم ما نور لا ډور پرتی یو په بازار هم سره هم څه په نت مې چې دکان راو بسم خرڅه دې خرڅه کې واه دا سلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مسې څنګه شیاس په خیر قراره قراره نه شاته سره الله لږ و په دې د رنګ دې سپله کوم شور نه بابا شه ټولې کپ شه ټولې کړې مې سره جوړه شه په خیر غلې سجه شې قرار قرار ده خدای مغمر کو بابا که څه ته داس تر وګور دې بل نه او زه سب دې را بخښه را سو غواړه وې بخښه در څخه غواړم ستړي مې سه برکات شه په خیر غلې شکر دا ودی ما لاک ما سره دا ودی د سره واټ نه وځي گزاران ما سره کی وای دز ما یار دی آشنا ایم دی ودی یار ګلاب دی او بل دا چې د غری ستا څنګه ته ناست نو دا خو نو بره ګل ګلاب شو لکه زه ته څنګه تا څه درنه خط کړی دی چې پنده یک شکر او څه درنه خط خراب هم پر ما خبره کوله چې هلک کار نه کوي بیکار ګرځي دا وړ نوشي دی دا پلان کوي دی دا پلان کوي دی نو خد بس ما ستا سره سول تا وای تزاد به ډیر در سره نو وس در نه خط خوم نه دی کار دی در نه خط شیر او د خدای بنده ز اوس پزان فخر کوم فخر یا ولی هغه دې تړلې زما سور تا وای زما تل زما تل زما تل زما سره ټای شک دې شک چې څه څه تور دی وای د چ سترې پاوا پاوا کې چې د خدای بنده باباګه مبارکه راکا ته خو وای کڅ چې د زفکار خاصه وای مکار کوم او دا خو اشتیا د مبارکي خبرښت سره خیر دا دې د خیر کې هغه د شروالي کار سره سم سو کم د شروالي او د شروالي شروالي د اوس کار چیرې او د تیر چې مش پچو راغلی او چول داسې هغه هغه کوستو هغه چا کونتونو نه ویلی او غو ته پاره کار دی دا خو بیا واسطه لري وایستاله کله وایستاله چې وایستاله کار کوله دروسه بیا کار ولا کوله دغه سوزه دغه صورت وای هغه تر کمانونه مغور سوځي سوزه یعنی ما لا په ولایت کې کاله ته پر کار سولم که په شهر والی کې پر کار سولم که بل ریاست وو یعنی ما دا شخصي کارو ته دې اوس بس بالا سره دروغه چې هغه سمیر د هزار ساده د خلکو خلیا د ځانه و واړه شه و مبارک قرار ولار سلام لاړ ما ځنا ولې په ساخت هزار غټه مال بس هغه د بابک په کوټه کې یم بل ځای نه یم بابک کور ودا ما خو نو بل څو نه سم غړې ډوډۍ راکې یو بالکل دا ما شان د بابک خو نو جار سم قربان سم دا دې مخ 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 صفات مال ته کو غره بیا زه تم چلم دی راو او څه دې دی راو او شنو بل قرار ولار سلام قرار به د اسکریم غاډې راو ایستل د اسکریم نو دا ګر دا ورځ بس بابا کروانه ما پدې کوسکه پاک کوسکه پدې کوسکه پاک دا سونی تا غواړي تا خو نو غواړي شهر خپل پام نو شهر را خلاصوي شهر دا شهر وطلی و دا سم وخت لا تا ور ټول ول دا شهر و د نرخ مو شهر دې شهر و دې و دا باندې هغه فکر وکړ چې نور رزر غټه شهر و چې د نرخ نه وطلی بیرته مې ریورس ګیرو والی شهر الا بیرته مگر دا سي اسکرم دوبې چیر دې دوبې چیر دې ته سپه کول پیان را وې ست دا پیان نه دې اسکرمان دې خدا پیان خو د بولو سند لا سولا کڅوک خرڅ هغه بیا خبره ته می باندې ورا چول یو نن څکی یا ته بار غادي ولا اسکریمان بچا دا غادي غادي ولا اسکریمان دا لا سولا کای مش غرمه خوب کړ دا ته ولاړ وی غرمه درته دا غړي کړو غړي کړو دا رنگونه چې لا راغله پرې لا کې ته مرالم سره دا خو ګر د آشنا یان بس دا
نه ده غرماس زندگی ما زبو استراحت و کنده شنیان از غسل بیا بر آل راک پنجه چی شدی اسکی راک الاسه اسکی نه نیست آره ما پنجه والا نست گرد پنسی نسی نه آره بابا تاوانی کردی پس سوه چور که داگه ده بابا که داگه شنخ تک شنیان ده پا پنجه ورکه ما نایو اسکرم دی پا پنجه دی ها ما تاوانی تیه پا دره واخل رانس برای پنجه خرسوا پنجه والا پا لسی خرسوا لسی والا پا پنزه لس خرسوا پنزه لس والا دا خی اوس وقت نی تا وقتی نرا ویسته دا کشنیان مریزان که یه پا دیتا خبر یه دا بنده پرلا لاس ونیسا وسی وقت ندی تز ما کارو بار را خرابه سی چه وقت ندی وقت یک نی رو را از کریم باید یه وامی وازی خود تا کارو بار بگو دو روز بایو سل اغوانی گرتی دلتا چه دار مکشنی مریسی ونیا که د کامو څوري خلاصې ده لای او چې ما مریض نه دل دل کچنیان خورسور تا وای وای ده ما سو یان مریضان یان مریضان یان مریضان کی دا زموږ کچنیان دا اوس را مریضان کړو و چې راپتا تر دې زره باندې بل څه سنا جوړ سوې اسکریم دې په تور شي دې دا اسکریم دې چی شي ګرځې دې چی شي ګرځې اسکریم ګرځې چې زوز دروښه ما بار بار دې به اوس ګور په دې کې ډاکټر سوې دا سره به ما تا وای چې مشت اسکریمان راوړه څنګه اسکریمان ګوره د سترګو دې ته ځي څه دا مخ ګونځي ورکی دا وا دا مزور دا زما ګونځي وینې کړ دا ولي ورکی سپله خدای غا اسکریم خورم ما دې مننن جو واغه پنځله سوال اسکریم وخړې هغه من دا سی وخړې معنا یې څه دې غټ سوال نشتان به غټ سوال دا وګور سړې څه نو څه خو بای یانې لري ار بل خو بای د مخ سور تا وای زلا ور دیری مخزلا د کیلا بس دا اسکریم نه در لکی سپور می دا اسکریم نه خرسی کریم خرسی اسکریم خرسو ما د خدا کریم او کریم د مخ خدا هغه به کریم په د مخ چې مشل کی و دا خرس اسکریم دا سپور دی کی بیا مخ ولې سپنیر دا بیان لري دا بل غټه خو بای وستش منجره د اډو درد ورلې دلې دی او ته ډاکټر ته مزه ته پنځه ویشت والا اسکریم وخوره ستا د هډوکو درد ورکوي زه په زما وارث سره که دغه نه سه ورک بابکه د زر صاحب خبرې پرېږده که نه سه ورک راسه زه د ځه هغه د اسکریم تاوان زه ځه ږدمه بل د اسکریم تاوان ده ږدي پنځه ستا وګوه زنګورونو در ختم کړي دی وایي پنځه ویشت افغانۍ دي دا عجیبه ښه ښځه ګټې دې سړی ښه چارشانه کوي ډنګر سړی چا هغې چاغ سړی بېرته ډنګر وي اوس یو سړی دې معنا وایي زه ځغله ما نه ډنګرېږم اسکریم د زرغه ټیس کریم مخره هغه باید څه والا وخره هغه باید جوش والا وخره نو دلته خو نو څنګه کین نو مجبورې ده چرګې مې دي کی ډیر ګټ لري او په دا اسکریم کې چی چی شي ګاډی ته نو دا ګټ ته وځه چې څه جوړ دي چې دا د و مروز د وال دا خدای بندا اوس مرته سور تا وای سو بیا یا دا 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 هغه واخ اسکریم مان دي چې مثلا تا ور نه وای جوړ کی کشه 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 ساده واره کشه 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 د ساده واره بیا به در جوړ کی پلاس از دا خراب دي دا په ماشين کې جوړيږي په دې کې رې قسم قسم مواد ګرځي اول دا واغړې سکي دا بزه کوچي سکي دا پس چربي سکي چربي دا کوچي واز واز دا پس واز ګر دا چرګ او دا غا یا دا چرګ په شهر نه دی بابا کا هغه خاطو کې دا چرګ دوم پښ ګاډي یار زار سات دا واز خدا خدا بس دا ما یانو اصل غړې د ما یانو اصل وړي ما یي وړي لري نو چې ما یي بکشه په خسو یا پاته وړي دا په یو بو کې به داسې ما یانو مستا چې هغه وړي لري په ځان کې موږ تاسو نه دلته په دې دنیا کې وای وای سو زر مخلوق استا نو په هغه کې به یو دغه غړو ولا مستا تاسو نه دلته ما به ټینګ کړې یو خبر درته وکم دوی خبر راته وکړه بابا کا اور څه چای دا چې دا په خپل ځان نه اسکریم را وړې چې مشکتلې وې چې پیدا خلاص مخړه چې صاحب دا نه کبه فاده سوې دا نن ډېر کسان زما سره د ټلیفون نمبر غوښته ول ته به مشت اسکریم راوړې او ما ته وویل چې یاري وته دونه یو کتاب خبرې کوي هغه خو به سبا مشته راوړم سبا ول د دنیا میوزیک پر یو خوا ستا د ګاډي اسکریم څنګه د خپل بل خوا مال جار سم ځان دي کرن جو ډر نه ته کرن جو هر بابا کا او الرحمن او عبدالرحمن یا زړه څنګه کول کړي د زما میوزیک دی اسکریم دی دا ګرد دا خو د کوم ځکه واه واه تر واه مې کړو نو وای دا شو پایډ لري دا دغه اسکریم کې دونه پایډ چې شو خو شدی دی چې یې خې په خوا مو شې یا خورته وای اوس یې لږ مازه کړی اوس نه جوړي بابا هم خو ساغه شدی نه دی پودر او دا باندې دا پلاستیکان ویل کې دا دوه پلاستیکان څه جوړي پلاستیکان نه پدا کا سپاتو چې راټولې د دوه څه وازګي خو خپل منی وای وازګي راچې چای دی راوړلې چای مې راوړلې بابا
سنیک شات اس بابا کہ زدا اینے وینم نہ سن بابا کہ زدا اینے وینم سن کہ د پادی نن اسکرین شات تقریر کی ابدا دد په خبره کې ماته اوس شکر راول او دد خبرې ګرځې دا په خبره کې یا توال توال او مشران خبرې کې کشران نو خبرې آفرین چک چک وست په درم ملامت دی وای وای دا اسکریم د اټکو درد ورکی د بدن درد دی خپل را لید د شبو داس زنګونو لا سونه ټول شو دانت کدا چې تا په لور صاحب مشکو وای دې دروازه جن یا دار چی کمزور دا داس سره دا دا ته منې کوه زا ول راس کدم اسکریم نو خورې بار مې په شو ولا ولا دا سه با لا نه ول زرا اس کدم دا دی بیا وای وای د کلال په کور کې روغه کوزان روغه کوزان نه نو نه دا نه منې ته کښنان څه پاتې نیمه خورل نیمه خورل دی نیمه خورل مګر دا وام د اسکریم ته مخداسني سبا د ستوني خراب سره به د تکرین نشي کوله او بربر چا دوه نسبت نشي کوله هغه سو کسان چې مثلا زیوه ډاکټرانو ته وستا ستوني اپریشن واړی او نه واړی نه واړی نه واړی بابا کدا بس ما اسکریم واړی چای واچو اسکریم واړی اسکریم نه دی بابا کته شپخانه راځي اسکریم سدي څو دی به د شپخانه مخ ته ولاړ وای د لوري غوري و دروي وای خرڅو یا شپخانه مخ ته ودره دم ډاکټران راوته ول مریضان را باندې ودرول مال سکه ډاکټر صاحب غریب سړی ما اسکریم ول غریب نه ول تا به بیخي ډیر په ملون هاو کې سیو غټل ول مرد ضرور د خانه جره خراب کړه تا ورته له غدر ته ول چې خرڅوي شته چې خلک مریضان سي چې ورته چې خرڅوي زایران مې چې زکار وکم ما ایران نو خدای ته کار وکړي چې نور خلک ته تاوان نه وي جمعیت پیدا ورسې ور داس مکه ودا تاوان لري د پیسې کدا رقم د پیسې و دغه ته تا آرام ده اوس یې وخت نه دی دا اسکریم وخت نه دی په خپل وخت کې راځي اوس وځي ګوره په دا ملت سره اوس وځي اوس وځي مستا قربان سم خدا غدي اسکریم نور تر ایستلې دي زمو افغانستان ټول اوس اسکریم ته اړتیا لري چې فکر کوم زما د نظر دا ملک اسکریم ته ډیر ضرورت لري هر وګړی هر شخص کغواړ په دې ملک کې سول راځي کغواړ په دې ملک کې امنیت راځي کغواړ په دې وطن کې سور توای سنجر ویش سات برک راسی فابریکه راسی سڑکان مو جوڑ سی مکتبون جوڑ سی پلچکان سم سی شپخانه سم سی چای نو آیس کریم جو خوری آجی سام نو با جیمی که چه چم که؟ با جیمی که جیم بیا سور توای گرم آیس کریم جو گرم که پر گاز بانده آجی سام آشه ده زه خبور ده چیزا گورم سلی نرمال ندی بابا که ده خبور تیزا گورم ده نا که ده آیس کریم رایس تلی دی یو خی ده آیس کریم رایس تلی دی مشاور وزیر ده باید مشاور نه ده باید پیو غط وزارت که ویاند وای ویاند وای او شا باره بیرش پور نوم با جخانه ای شو چا برای ایسی خبری دل ایده با تلویزیون هم با مرکورد مرکورد کری او دغس تکریر که دغس خبری که خیر آوانه شپاید بابا که دستیز بابا که ملامت اول هم دیس یاب پری ملامت دای بنده و هم بنده دغا اسکریم دغا ندی نن مثلا دون دغا اسکریم هم پاس کلا که بز دغا اسکریم تا بنده بره ما ته د اسکریم والا ته وراله مال ما خدا گاڑی ختم کړل ولته زما په نمایندګی نن لارس ولایت ته سکی مال چې شو کوم ګورو ری لارس زما په نمایندګی لنګو ته یو سر والی صاحب تر وټړ سکی سوا وا و تاپ د ټول اسکریم والا په نمایندګی ول د ګور د په نمایندګی ول ته شای اسکریم خرڅ کړی دي تا مثلا زمور تا خودی به تا ته لنګو ته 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 بیا و ته ته بیا داس دی بیرته د غریب او دا سر که خلاص مال دغدی مال گلان به یوسف برای ول گلان په دروازه کې وس نفرج لنګوټه باب سی ویجه سوا وا و ول مش په شهر کې وقته له دانه لنګوټه نسته ول د کلات ما ورور تللی دي شخصي لنګوټه راو مال به خدا مور شجاع واجب سر بابا کې سره نن پیرانان ځغی پرګټا ورتی پیرانان بارو لاره ما بابا کستا قربان سم بخشو جی په خپل یخت کړم چای میر سره چې دروازه بخښو واړه دا ست کړی دي تاته ما چې دروازه می شو سر بارو لاره ولایا بارو لاره ولایا ته بابا او وای دا سون لنګوټه ما چې زو ولایا ته نه امره غلی د لنګوټو بازار ته راځي سر پوجا بازار ته راځي پدا موټر د لنګوټو ټا بل سړی را روان داس لنګوټه په لاس دا سپکه دا ولا واجه صاحب دور نه سکه ولی ولا بس ما واجه صاحب خو نو هاو مش منل دي مال سم مال ما ته ودان را وتړ نه مخښه نه مخښه نه قرار تا چی شکړی ا مال سین چې ما اسکریم خس کړی تاسو ولایت بابا خبرې مکو چې په خپل راغله په چې په خپل بل ته چې ولاړ ما بالا ورور
والي صاحب ته لونګي تړلې و خارجانه ته لار تړلې و سکی دا سه حال نو یا ګوره بابا کا دغه پر چم پاړې بیا وښ کوله وای خارجانه ته لونګي تړلې نو و یو خار بکای داس موږ آیس کریم چدی دا په جبه به سټه په شونډانو نه به سره کیژنو برابر په کیفیت راوځي وای دا خراب دی ګور دا دی وسنی وای چې خراب دی په شونډا برابر د خل شونډانو مسری معنا درته مال آیس کریم شونډان سره کوي دونه ګټه دی بابا کشتناري نو شونډان سره وای نن په دا غب سوسرا وته یی نه دا مې کپونه کوي نه دا شونډان سره کوي نو خدا ګر کوم چې نه دا غ پرچم د په آیس کریم کې ستا بالا مې کپو سلمانیانو ته دې ما د ضربه وکړې دا وای نو هغه دا کپونه مشه بالا خلق نه کی ولا ډیر خلق دا افغانستان اقتصاد ته ما ضربه وکړې دا دا دې بد کار کړی دی نو دا کرا کرا خبرې ځینې کیږي دا مې هغه خلکو ته ضربه ور کړې ده چې مثلا افغانستان ته ضربه ور کړې و اوس ډاکټران ته ضربه ور کړې ده سره ډاکټران و خالي ضربه ور ضربه په ضربه ده ضربه په ضربه څنګه دی واځ ته نور مرګریم لري دا نو اوس زه د آیس کریم والا په نمایندګي ولایت ته لاړم خو ستا ټولنه به دې نه خلک به عادت لري بل شي ته داسې جوړ نه پام کیږي چې یو نوې ابتکار وکړي کتا یو شی راوېستي او دوی دې پکښ وګټلې ا بارز ما مرته پام شي د دې مرته پام شي دا بیا یو په بل ډول وایي بار د ګرد هغه وکړته مخکې او همزه مو اوس خدای ګرمي پر شروع کې دوه ده کیدای شي در عام خلک اوس تا کلپی والا ګاډیان ډیری ډیری دسه وی ستا سب څه زیوراره ته ولې مرته په مرش پسه دا دې ګوره سمه در کړی دی ور غواښ وینې سه ته څه رقم په لاسو غړت په بګه ته دې چې پر پاشه مې نه یا یا ما نه ګیر نه مې کار ته پرځ چې به کار ما هڅه کوله ته څه څه دا باندې یا سم کار پیدا کړو نو ته بلاره فکر د شار کې پر تا بل کار ولا ست سال به کار وو چې کار شروع کی دا پر دا چې به کار وای شو نو خواجه پر کور نه اس پای ګوره بل کار ګوره بابا ګوره وستا شار وای کی ګوره تبرس به د شار وای دغه 2000 کس اخته دي کار کومه چې 2000 کس مې چې په هغه کار د شپې بای ز چیرې د پر د سړکان باندې خلک کار هغه کار نه بیا په وایستو هغه په وایستو دا به شرمېش ده نه کوي یا دې خو ما تر معلوم نه د خاريز وي خونه دا اسکرم چندان کار نه دی نو چې اسکرم خر سوال یې سم د شار په پاکه نه سم کوله ګوره واژ وینځه واژ وینځه دا بابک ستاده نه کفر زای دي زما د تر نه کفر زای دي څه کوي وس مر زر کړه نه دا دا بلدا دا زر کړه تر نه کخو بيخي وځي زه دا خبره کوم چې بابک ته وګورم دا نه کاټ صدري دا دا سټایل دا دا لنګ واټه بار دا تر نه کا وخره پیاس وس خو زمونږ نه کګار خدا غا صدري ماډر نه دي وام خدا غا دي صدري لا نه ونه دا دا تاسو مکو نو تاسو دا چې سم ما ته تقریبا نام زولې دي دونه مر نه خدا وخت اس خراب دا اسکریم مشکل اسکریم ما ته راځه رسم دی ورو ته ګوره ما ته ضروري خبره کوم بابا کته نظر پر راکه دا الیاس صاحب هم ناس دی دې د بندر ادب مراد کی دې چې نه کې درد ورسي لاسونه درته دا د اسکریم زکه درته ټکی پر یو ګوندا سی پر بل ګوندا سی درته را مخ دا غدا سو خبري دا خپل غوړه زار دا د لا سو خبري دا وشتل دا په پارلمان کې شخو کې دلته خوان نه کې خدا زم پارلمان ولې زار سم یا د تیش پارلمان شه بخښه چاکلیټ را ورز ما چاکلیټ نه در ورز ما خلک دا دي په څونو مرد په تون څونو تکلیف دي رایا چې ولې وې کامیاب وسو درا کنه دی باندې کوټ بابا کوټه دا دای سره پارلمان چې هغه دا یې کامیاب نه کار مال نه انا شپ پر مال لګیل زما پر کار لګیل بابا کې پښتنه دا او پارلمان کې تا دا اوس دا خبره وکړو بعض خلک اوس درا یې اچھا ولې دلته خلک ټول ماتم بارکره کوي کامیاب مده بده دا وایي څنګه دوه په ځان باور
سونی ورسله د مېلمستیا وی ډولونه بیواله زموږ پاته ستاسو په پیا کړه شپه به ډول زکانیا بسو شروع سوي نه و دی لا کامیاب دی کامیاب اوس درک نه دی مالو او دې سی و خو دې خلکو خطایستی دی وو ته ویلی ول ما ځان کاندید ک ما ورسی اده خو په ناغه ته بیا د شپې زنګ ور ورڅنګه ول بس په ما ورسی دی اده بیا ګول تا کاش خبر کو خوب نه چن درلو دی خو دا شپې ډول وې ته لښ په پنځه لښ په خلکو ډول وو دی دی سر پر سر مې مزه دی دی چول سړی په دا ډول پرلمان دی پرلمان اوس بیا ګوره اوس بیا اکثره جه هو ها موږ آرام خو کو دی ته ډول مې نسته دی دا سر ډول وشته وای دا وای دا دا ته یې وای دا نتیجې ونی نه راغوس دا دی ته اوس بیا پر دی خو به آرام دی پر بیا ډول آرام پر دی بیا ډول خو به آرام دوی چې اسکریم ورک غونډه خدای دې کامیاب شي یا دا اسکریم دا سمري سړی ته په ما نا جوړي جوړ سړی ته نور کوم درغه دا بلکې د تا ته لاس ونیو زه د اس مریض سړی ته دا دا بس دی بابا ډېر نیک یاد کی دی کمزور سړی دلته ته په دا اوس به وای کمزور دا خو چې ستاله کړه ته کوم جنگ کې نه معلومه ته وا بابا کا کډو جم رنگ کړی دی دا وای زه دا ای بندارې بل په دا بس نش په سر مو هغه څنګه دا مثلا نه را وای مبارکه مبارکه مبارک تنو وس ونه وای وګ ځنه به خبر دا چاره وړه یا اوس په خبرې مو خو تا خو د کلا ته شنه را وړه یا ما ته کله سړی دا خو هغه نورې وځل کړی وي په نه کوم سړی وي ما ته لاغه د خیر نام شپن کې چې ګوره خاصیت بیا ما ته را معلوم شو دا ګوره سره دا و بیا جوړ لیکي دی ګوره بیا ټیک ټیک دی نو دا ډیره شایسته ده دا هغه د باندې اچې نو تاسو نه ګټه وره خبرو سره دا پسره کې بیا ځړې مې ته بیا ټکې نه و ما دا لري خاصیت نو خدا کار پر سوې دي زحمت پر خل سوې دي اسونه نه دي چې بالا ول نو بوخ مسله دا یاس زحمت کار چې دامي و نر دي چې چا جوړ کړی دي سلام زما او نو کستا صدرې چې جوړ کړی دا صدرې دا خو نو بیس نه وای نو بل بابا کستا قربان سم شزا سیدی ما دا دونی در وقت هست او ویلا چا سکریم دونی گت او اوس په کانی اس وچ در وقت سیدی ما و هر سړی و می سړی سړی خام خاک سره خلق خپل په کاروبار کې در وقت وای وای قران وای ما جو وای کبه دا خراب او خو نو خپل ځان ته خرابې و ما خو زه دا غسې مجبور سړی من خو زه وکم زه غواړم چې در ګرد د مخ را سم زه د دلته د مسابقه روانه ده چې زم هغه وای زه په پیدا کوم هغه وای زه پیدا کوم هغه وای زه دا بنګل را نیسم زم بیا زه دا پټ را نیسم نو دلته مسابقه ده حلال او آرام شی لا نسته بس پر زغله ګټه اخیرات هم نسته اخیرات خو نسته هغه خو نو بیا صد سور ته وای زموږ یې به بدل کړم د څه کارنه څه ګونګیان سو بیا لا سونو ته ټاکي بابا بابا کدا مې ته ټاکو دا پیران لري پیر ما و ته پیر ما دې پیران نه ځم یا چې صاحب زه په خدای کا پیرای لرم زه زه مو پلیسی یو پیرای یو پیرای یو پیرای دې چې لرم هغه مو پلیسی دا په ماړه دا خلک ماته همیشه په غور راکې چې به کار ور لوشې سر رقم خبر راته کړی نو مام په هغه ورځ قسم وکړ چې زار صاحب پر دا غځای به ناسې زه په دغه کوټه کې په کروزینګ کې درته چیرې راو دلته چیرې دا څه کوټه کروزینګ ترته چې زه باندې کم چې لاره ولا مالته آزاد واده مو نه نه مټه دا ودی دلته به مال زه کروزینګ دا ریموت ولا نه دی دلته به زه مو ساو مخته به چیرې کوم بل ناسې ما وکاس نه قربان زه پیس کریم به دونه پیسې پیدا کړم اسکریم باندې ما ډیر پیدا کړی دي نو وس راځم دا ته سې زه دونه مثلا یا رام او خړل یا دروغ وله نو تاسو ما ته وایې چې تاسو په شهر کې کله کارسته کوم دې کار مو شپابر کې لري د تاسو ما په بدغه کندهار کې فابریکې سره وایې اسکریم جوړوي شمه بسال لري چې کله نری ډرایور یو کوم تا ته جو ویل سي ستا موټر سایکل نه دی ز د باسکل نه دی ز ته اوس بس چلے په شهر نه لري خو په کواله سم ا راځي ا دغه صورت وای نارنج ماڼۍ سرپزایت گا دا ځای وازه شکاپرې تاسې د شکاپرې د سوق دی راځي یارانو سونه شفر کیا سلای په صورت نه دی کار ماته پلا پیدا کې په جمل کې کار نه نو زبره وکم چې زه در واغم وایم ما سغلام کیږي زما سه یو مسلمان مزارې پانیه مجوله اول چې زما لاس پتا صاحب سي زر صاحب کما ستاره غ سات
او د استاد غاړه کالی ما در سوال نکړه زما نوم به زر غټاین هم د کالی خو به خیمه مجبورې ده د ساعت خو به زوس در وکړم که په دا ساعت ستا شکی وره د اتړنی تاسو یې والا تړې دي ها هغه اوانی والا نه کېدل څه تاسو یې والا تړنې ولې ورا چولې دي د دې اسراف کړې نه ته برابر دي دا چې ما ترا کړو دا پیسې چې واخزر غټه ها یا ته به تر مسکنات در باندې راغلی بل چا لاس ته نه اسې لکه ازمور یو نیم سیاست مداره بس چار چاته لاس نیولې را کوم دا مختار کړم د بیکاریانو دغه ته مختار کړم چې لاس وغځوم یا غلا وکم یا بشه وغځوم صورت ورس ورس دا نس کې مو خرست شی مو نست ستاس قربان سم د کنجي کې بس دا سید وو ستات شي الکه وچ یا چې نن نو چای بو وچ شو دوه درو وخت سره وای الکه وچ پالت نارو چې راغله دا ټوکه تر تیار شول چې کوم ټوکه هغه سیاست مدار چې ډاکټر تور غوډي وځي چې سټیج باندې ودرېږم چې خبري وایم باندې مې دا خبري کوم خپل می بنده باندې چې ته دې دا واره خبره غو ته لاس چې دروا وای دغه دا چې دا دې کښ په دا کې نه یان دې سر خلاصو یو دوی درې جو سره دا مې سره په لکه نه اینا مخه مخ نر غون راته وای خو مخه مخ راته وای مگر زر صاحب دا خبره په ما پس مکو چې دا سړی د رام خور دی دا وکړه یا نو ته جوړ دا خپل نه راکې چې څه وای دا په باندې ختم مې نه مړ د ملمنو او زما دا خبره وای مور وای کار دې سم کار نه دی انتخاب کړی چې تاسو سم کار کوئ ستا قربان سم ته وای ته خو مل ما دی خو ور مش کنه په پیور دی او دې نه په پیور دغه بلډ سره دغه شورندام دی چې شي ګورې دغه د میدان وخت بالکل بالکل د فابریکې ته ورسه فابریکې ستا ورور لوی لوی فابریکې دی دغه پښتنو وکړه 2000 کاسه اخته دي 2000 کاسه دلته اخته دي ته پېپو فابریکې دي د د غړو د اوس نه د غړو په هغه دا هغه دا دار ځای چې راغلي چې خپل کسان هم د ځان سره راځي هغه ما چې انجنيرانو هغه د غړو د ځان د کارو کې دا خو نو ده هغه ځای دا غواړي او نو هغه انجنيرانو هغه کسان کار نست زموش په شهر کې کار نست کار نست دا وای دی وای بابا کوي تاسو ماته سره کور د خپل برارم خوري باندې خپل برزان باندې هغه په بيداری بول وای دا بيداری ده تم سګان دیواله په داوس برانو کې نړیدلې د خپل اریزه لیکل ور زما دیواله نړیدلې دی هغه تم سګان اریزه وروړې و خپل ځان ته پیسې پرې شرط پکې په دې ملک غواړي چې ژوند وکړي غواړي پیسې پیدا کړي یو څه درواغ و یو څه مثلا سور تا وای په لاره سور تورې به ولې بدر باندې کیږي حرام خور چې نو مجبور مکړم نو مگر و آرام خور ده به نوای چه آرام خور بیا درد روز ده بیا وای وای مجبور ده به نوای چی خوشتایی خوشتایی یه رنیو ما ده اگه خبر کول مجبور ده به نوای چی خوشتایی اگه گور از تو سمسایا چی با؟ خوشتایی ده به نوای چی مجبور سنگو بلا زمان نیده کنده ده یه چی مان لیدی؟ و؟ تب لاره لی پر اکتی پشاکشی شوله؟ نوشی جان نوشی جان د دې برزای بابا کچ موږ دی کوڼډیو دی تیم سره او شو شو کو تر خپل اندازې پرې سونه په واسه پرای موږ را ولړیرو هغه د دې اکل را خپل خپل او دادو په خپل کور کې چې خو نه غد غوند او وسو چا غد یو دیوال کدر توان یو رسولې سولې اکی خپل سولې او بل دی نور بیا داس کسان چې دوغه بیا وس غړ ته غبه غونه هغه بیا غړ توان هغه بدل سکورو دا په وری خوري نو څه خبره ده چې سړی په تر دې دنیا د بل مسلمان حق ونه خوري ولې املایان صاحبان وایي چې د خدای چې حق دی هغه بخښل کیږي بالکل مګر د بنده حق نه بخښل کیږي خپل بنده ونه بخښل کته او بیا کوند وی تیم خو به خې بیا په وخت سی واده ګوره ټول هغه چې ویني په دې سره یې ترې کی خامہ خابو کوند وی ایمان دی بالکل زو دا کته په دا حالت باندې بابا ز خپل یتیم را لوي سوال تا د خپل معلومي رسنه شل کاله مخ زما ته ته بار د بلې تیم مخ نو زما اکسوسو تا په لاګ بار د مارو کړې ته بار د بل د اک پرې نو خو زنده غس په د مار اسوله مچ اک پر اک زور بالای زور زور بالای زه درغه زای زان رسوم هغه په د مار ته زان رسوم هغه څه خو دی وسوم نه وای خو شنی ما یان ونه سغات ما یان بخپل په لاس درسه هغه په د مار نه سم زما دا سکه چوي لکه په سمندر کې چوي هر هر غټ ما یې کښنه ما یې او بالکل نو دا چې تا غټ سره سي هغه غټ غټ بیا کوي نو د تا لا غټ سره وو زه د ځان سره ورځ په ورځ نو څه چاغيږي نه هنګ جوړو من نه هنګ اش د هار د د هار خو بیا مار دی یار څه چې دی ویل په سمندر کې اش د هار هم ستاسو بابا ته نه خبر په دنیا کې اتل زره مخلوق دی که څنګه اتل زره کوم اتل زره کوم وو مخلوق
په انسانانو کې د اتل زره کومه اتل زره کومه شادي شری اخسي خو بیا دا غسر اته معجبه ده د دنیا هغه بیا دا چی شي ده دا سمندر اجدار اجدار چی شي ده اجدار په دا غټ مار مار دی پی مار دی دا یو رقم پی مار دی دا سلور سره دی یا سلور سره رشتام چی دی شمشیر راتراش کی پاک پک پخپل بدغه ورته بیا ونړو بیا و جوړه شش اپ شي خو یې خړلې پروا نه راغې نوش جانسن شک اوس په دغه دیوال قرار پاو ګرا سار ونیسه بلایو انډوالو د سر عزت در سر زنده بابک در سر بلارس کول پیسه مې وکړه هغه سر دې ورځو ایس کریم خو ما د ټول وسه وخت نه دی چا وخت لاله بارې شي بس ما ایس کریم نس ما نن داسه غټه پکښه ولې د لادس کچنانو ربانه راځستل دا زه صاحب مشورې ته به غرض نیولې قربان دي سم دا دی وایې برګل ک شه الله به پر ایس کریم او خدای برکت کړي ته به خدای برکت کړي دا سم قربان سره شکه وایې قربان سره شکه د جهل کو سره زله شکه خو زه د پلا خان سم بیا به غریب سره شو په خپل حالت کې وای دا یو الله واسه پر یو مسلمان ته څړی پورین تندیو ګردام یو صدقه دی بل څه چې ورته وخان دی چې نو شي دی په واسه نه پورا هغه پیسې ما ته وای ګوره ولې خلق دی والو په وړاندې ګوره ته ماته په پیس کله زه مسلمان یم ته ماته په ورین تندین دي کتلې په وړ لوښ را ته وای پر کم را کم شو مار نو شمار اجدا هر اجدا هر مش فاران مو کو چې شي ولار چې کار نه په شار کې کاروبار مو نه سم یو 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 کار مو نه سره سمې نو بار مو کو چې نو خلق د کښنان ستونی خراب او په خار خرابې به خار خراب او مد ستونی چې خرابې د ډاکټران خران به شو دې خو هغه دې موږ ورځ ورته ویل موږ د عدالت دي خلک نور ته کیږي دوبۍ او نو دا نه ونړوي نو چې دا خلک ونړوي چې تاسو واس خلک وړي لو لا وای مثلا ما کچنیار ولې غټان ولې معنا انسانان مړ پکښ کې یاوا مړ سی وی لو لا ټاکه کوي انسان د انسان ژوند وژغوره انسان انسان باید خپل فکر ونه کی اشدان دې انسانان د تچ د به وخت ایس کریم خرڅه پر خرڅه ستونی ورته بیا دې ته کې دې بلته بیا غټه ده اج صاحب بابا کا بابا کوم راځي کې نن یا لیک پر غټه اوس کې پر غټه اوس دا شی دې مست کوو په نو داس ساده دا مدرس سم سم دا څه چې پیدا کې داس بغاړې لکه بلبل ته خبره واه دا مست په ملک خو هر هغه کار هر هغه کسب هر هغه شغل چې غټه پکې ډېری بس هغه خلق اون ډیر کوي او مدار وادي من دی بیا نه په شرمیږي نه بیا دی بعد پوری بالا هیلی مرت جوړی ځان ته غیر قانوني کار قانوني کی غیر شری کار شری کی چشت د دګټ په شری دا سلویه شکل کی جوم دا خو د درس کریم ته نه مثال سلویه شکل کی په دا جنگ خو ټول دنیا ناری وي دا ټول مسلمانان د افغانستان ناری وي چې په جنگ کې زموږ تاوان دی باید ودرول بیا هم نه درول کیږي بیا هم نه درول کیږي ولې خو د څو کسانو ګټ ګټ کښې کیږي هغه نه پرېږدي وای را کوي چې مستیر بس موږ څو نه مست یو هغه نه موږ نه هغه دا سر باندې دغه دغه چې کی چې دغه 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 جنگ چې خپل تجارت کنه ګرځولې دي په تم دا دي ګرځولې دي بیا دا جنگ دا بیا دا بیا دا خپل وسط دا څه بس نه دا څه بس نه مثلا مساک په دا کې ګټه د چپکوټي کې ناشې ستای غټي زما که په دې کې غټه د چمن باس کریم کې غټه د موبایل از پرې زه دا دي دا اوس دا دي د د د د د د د د سو کال یم مثلا نه سو کال عمر باندې در شهم بارا داسې نه ونه وای چې یاد ورغه پار صورت دا دي زه په دغه افغانستان کې نه یو غران پیدا کې نه یو پابریکا و دغه جنگونه نه نه دوی چاته دروازه نه ورکه چې راو زه دا مراله واخ سو غران خو هم دروازه چاته نه وټر کی خوب سره وتل واړی ځان ستړي کېدل غران ولې دروازه چاته کی ولا خپل ما ته کوم زب سز غلم غران دی و تا خو دا شل کال خو دې دې سز غستلی ما دغه نس غسل چې اوس دا غد نه تر ایران او تر پاکستان په ولاري خشتي به مشل یالت په لور لای کی سکر کی بیا دا فرات لی بیا
د پاکستان پولیسو پیسې نه اخیستي وو چې کار دي کار نیمه ګټي نیمه غوته ورته دا پروست خلک ډیر خواري تیر سي نو ولې دلته خوش نه مشه دلته چیرې وي خو جنگونه و کیسه و د ته یا اوس چې دلته خوش مشه دا ایسکریم کې پری اوس چې دا خوش مشه دا چې دغه ته حال در رسیدلې دي یا پلان او میجه په دغه کې صورت وای او مې به جوړه یا یو رقم څه شي دي دوه غالب دي خټه وړه چې خټه بیا به داسې دا وای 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 اکثر دا غوز مشتز دا شنجر نه دي دا خارنج په ملاب غړوب جو دا وای دوه خښت مژه نه نو اوس خپل آینده خراب اوس خو دا جلال آباد تو خط تاسو ورسی یو کښنیانو باندې موږ دا اوس کښنی کښنی جنو وال کوه دا خو ظالمان دي نو دا خو زه بابا کاور دل دي دي او او ډیر دا سي ډیر کسان چې خپل اشتغال به ته جوړ کړی دي دوه دا ورته جوړ کړی بل کښنیانو باندې کار نه کوي دا خو نو دوی خو لوی سړی دي دا خو دوی خو څو کال دا دوی ما د امان له خانې پیا دي دا نه دي د دوه نو عمر نه یا د دوه نو عمر نه ما دي صاحب چې نه ما دا به خدای اجازه دا چې زلري په خبرو کې نه کیږي نور داوود خانی او زاهر شاهی او امان الله خانی جن یری یار یو چې یاد کی چې په خبرو لري دا زار صاحب صدر دا غزامه غزل بالا پر علاقه بالا نو پرېږده ایسکریم تا دې را علاقه پر ما ولې را لې ایسکریم ورته ته واز ما ایسکریم دا ډیر دې دا ته ورکه ما چې جوړ سه نورم راته ما سه چرشانه سه نورم راته سورتا وای دا د مخ ونج ورکس تر ما ځوان غواړي چې د ښینې دلته یا غزل سره تر تاسو وان پکم شي چې پکم زاکر باندې ځوان ته د مخ وګور ځما ما یو صدې ما یو صدې یا په عمر کې خو ته بیا له کاغه دغه نظر یې شي ما چې څه په انسان ده راځه بابا که غزل وایې شي غزل وا دا د شالم راغلی دی ډیره بخښه وکړه از ما څه کوم خطا سوې ده ته نو دی ما ګرد خطا خطا ګور خبر دا سې ده غزل خو ته وايي یو خبر ده هغه دا ده چې دا اسکرین دی یو وخت راځي دی چې وخت نه دی دا یو او دا چې خپل موسم یې سو باید راوستل سي دا دی بل هغه لکه څنګه چې حاجی صاحب درته ولا غدا هم سایه سج پی سی ار کې څو دیوال موضوع هغه دیوال به اوس مې کول دي چې مان خدای نه کړه سبا یو چې شراب درته ونه کلا یا خدای نه کړه سبا پر مشکل جوړ پر مشکل او دا څلور بل خبره ولایت ته به ځل وګړي به تم اته راوړي او چې له څلور سره کولای سم د لنګوټه برته نه سم راوړي ولې دا خدای زمری ته خدای سره ښکار راځتل یا نو ول ته نه کړه پر تی دی هغه څه ته ته به نه کړه معلومي اره ورځ ما په پسو سوله هغه دا اره وت څو وار را چوخ سوي دي جار اوي تړه سدا سوار اوي ٹھیک ته ته سم د گزارا بو کو ستا سر خناخ دې تو پال دې اسکرین دې ته دی ری دا اسکرین مو ده ته د زرګران مو کې دي اوره غزله بیا دا وصل سپاد څنګه مرغه ما خستان راغي زیری می در باندې شي دا ټاپي د دیدن راغي بیا دا وصل سپدا بیا دا وصل سپدا څنګه مرغه ما خستان راغي زیری می در باندې شي دا ټاپي د دیدن راغي بیا دا وصل شپدا ګران کارونه ټول آسان سول بیاشت ما بد پر خزانه باندې یاران سول ارا شوک د مینې په دولت کې دولت من راغی زیری می در باندې شي دا ټاپي د جدان راغی بیا دا وصل شپدا بیا دا وصل شپدا څنګه مرغه ما خستان راغی زیری می در باندې شي دا ټاپي Thank you.
بیا دا اصل شپا دا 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 نن شپا آلی نخشا ستا بیا روزی سی چه دیزار کی پا بخشا مخی تیور زمان مسافر دا بل وطن راغی زیری می در بادی شی دا تا پوی دا دیدن راغی بیا دا وصل شپا دا بیا دا وصل شپا دا تن یک مرغا ما خوستن راغی زیری می در بادی شی دا تا پوی دا دیدن راغی بیا دا وصل شپا دا خوشالی دا غم دیو رکسی پاکا ساپ دیخلا سیاری دا چم دیو رکسی سر گلام پر پاشم کمیج دستا گل بدن راغی زیری می در بانجی شیدا تا پی دیجی دن راغی بیا دا وصل شپا دا بیا دا وصل شپا دا چن یک مرغا ما خوستن راغی زیری می در بانجی شیدا تا پی دیجی دن راغی بیا دا وصل شپا دا مبارک دی سا صادقا زاروی دی زایونی وی سوید عبدالخالیقا نوی پسر لی دا شکانو پل گلشن راغی زیری می در باندی شی دا تا پی دا دیدن راغی بیا دا وصل شپا دا بیا دا وصل شپا دا چن یک مرغا ما خوستن را